खाली सब आरोग्य زاد غيركم صبر دا پورا گران کار سره تا تلون نه کی کنه با د باو در دای پته لګیا کنه عمر په عمر کې عمر کار څه شو وای هټه ښه شاله فیلډ راو کو تکړه شې شاه بنارو ها زه اوکی دی ले फास्ट बा कैच फास्ट बॉल फास्ट विकेट پپیل ابان منته جواد احمد اوډ شو باوزر چې عمر وکي چې نفیس وکړو مزمله سترايک مزمل کما اړم به راځي وا د زیاتی کړی زیاتی خلکو ویډیو زموږ فصل دی راځي سوشل والو خاين دی وخت کم سی سیلا مندل د څنګه ټورنمنت والو کیمرامن دی تاسو ته ستینا په درته تاسو نه اجل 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 بوندري تاتش يا بوندري تاتش مرار چاو کوه ویکٹ نمبر 2 مزمل اوٹ لا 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 لا
أنا أقول لك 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 أنا أقول تين من دوا اوتي دي واكه دي مارخور تير زيات لري بال مرا من تي شباشي كا اجيتا جيكوبستي يا شكرا يا بابا نفيس يو بال لخا بالكره شابا يا بالكره شابا وايد بال سكور بارا دیو وخت دویم اوور جاری دی دویم اوور دا پنځم بال سکور چې 13 دوا اوټی ډاکټر رحیم دی په سٹرایک باندې نان سٹرایک باندې موجی باولر چې نفیس دی وایټ وایټ بال سكور 14 نجو باقي نشتي انا نجم الدين نشتي يا شي رانز دكتور ذا بيتا تشيكارالا سكور 20 سكور 20 دا فيديو شير كاي بارغورو نور بارغورو سرا زمون بيچي دي فالو كاي خير خير يا شباب.
وا دو اور مکمل شلے سکور 21 زبير اغي زبير خزين سرا خا فيلد بانتي مراجا نور جي سكه لا فيلد ريدي شبا واجدا كوشش بدي غادي كو Catch out. نعم بس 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 شابا هو اين غارنا راجا كاتشا ولا نفيسا انت كنت مو يو ويكت دي خاصو بيرا يو ميسي دي ولا كي جولار هلا كده سوتش كي بروش لها تيك تي دير خلي جاي نكدا يار غلط لي جاي غلط لي جاي كورة ما تكنا ده شيء مول يا يار سكور 34 34 باندې دینه ورته یو وخت چپره مار هو خیر دی خیر دی زبیر دی باولر بیټسمن نه موجیب موجیب په دوه بالو باندې دوه چکی یو لګولې یو خبال خیر دی یو چانس تللې بل باندې نه بوي ها یو زبیر په دې بال باندې صرف یو سنگل راغې سکور 35 درې اورې موږ مسلې 35 رنز دی وخت Keep in check.
شكرا يا بابا عمر دي اصل لو شات ايه جلي جن دارك بلا شات ابو وايلد بول سكور 36 سالور ما اوور دي 36 رنز وايت ليتا وايلد بول وايلد بول وايلد بول وايلد Cuidado. Catch! Charles, que lhe é? Da Chardi? Da Camba Chardi? شارك شيران سكور 47 كين اوت دي 47 رنز دي وقت اور نمبر سالورم جاري دي سالورم اور دو بال شي دي سكور 47 موجب چي 12 گیندو من تي 30 رنز 47 سالورم دو بال اور عمر تزاكي تزاكي يوه يوه Thank you.
شبا شبا لا خوك قبل بال شبا شكلنا فيه شباب انا اقول لك انك تجد انك تجد انك
بيت تمرازا ايه سارة سكور 71 پنج اوټي 71 رنز دی وخه پسټرایک باندې تلها دی پنن سټرایک باندې ظهور ولاړ لے باور چي دی غ زبیر دی لاس بال اوټ کیچ اوټ 70 71 وای هذا نمسو دي عمره عاطف نيا بيرس بين عاطف بولين لسو براغي هو بيت شمسو شابا شابا نريد مولا ولي بيت ها كجا نفيزا गाजर मूलियों की तरह काट रहे हैं इस वक्त
ذاکر دی کی دغه دی دلګه ذاکر دی یو بوزر مودین ته بوزر وای اون جو ما هم ایک ټول انځه په نیمه کې په نازا 15 نو بیا وايد بال وي كذا بيت راح تشلي لا بيت اوك كذا في جاي سيب لي يا ولد سکور 80 80 رنج لدی وقتی 80 80 رنج لدی وقتی دی مارخور دا میچ چه دی ماجدا دا ہو دی وقتی لندن کی جاری دی چار رنج کے لیے سکور 84 84 ماجد ویدا میچ کم زگی دیارا سو کوئی ماجد فارم میکنا مرشد را گئی لاسٹ اوور صرف اور صرف 84 فلاسا 4 وکٹ 8 وکٹ مرشدہ چار اور چار رن کی داور وقت کلی شابا مرشدہ کٹ تو ورته دونیک پرېغه پته مالي شابا غزه کې ماټه سټو ضلع او هم ته او تا وډي ور نکړې شاه جی الله دې سکور 85-80 بابو جی غیره هو نو تخلاص مرشدا خو له خو دې مراد کچو کچو مال نمرا چی چار دی چار دی چار دی چار دی چار دی ماڈر صاحب دا
لا تقل لي سكور كم دي 89 هوكا بال شبا تيزي سرا سر ولا ولا بالو جي تشك لغي يا جا لكي لا سيال كاي بالو لا بالو لا لكي لكاي ري بابو جابو عاطف اوٹ شو سڑیا دا قدر تبوزو کمی کوا ترينمي تارجت شو 93